the voice of Gandhara, Pukhto Sangha, Lidunko, Uridunko, Kalam Karke Sara, Nan Munga, the Zilla Swabi Payodashi Filike, Chagran, Malgari Lashkari, Padeo Kasta Jami Kitab, Manke, Likalele, Randadina, Chimunkpal Muzu Tarashu, Da Khabarakara Kawulz Rudi, Chipazilla Swabi Ki, Yoshmir Drano Tariki Kilishta. لیکوالو د خپل کلو د ننو چاپیر چلپا والا غالبا د مجموع ترتیب نه وکړي نو د لشکری صاحب شکریا ادا کو چې راتلونکو خلکو ته لارا د تحقیق پا والا اشانه کړی دا ګرانو ناظرینو اوس خبره کو د پښتو ادب معروف شخصیت چې په لر او بر کې د هغو لیکل یو مضبوط سند ګڼلی شي مخامخ کېږو په زلمیتوب کې بوډا بابا او هم زلمیتوب کې د مشرانو شانې احترام لرونکي اما جهت قلمکار فیصل رحمان چې په فیصل ماران یادیږي نبا په دې حوالہ څو تپوسونه کوو چې زلمی لیکوال ترې عبرت واخلي او د عوامو لپاره د یادګرنې یو پیغام شي گران فاران صاحب د وایس آف گندهار ملګرو سره لږ شانې د خپل اولنی ژوند په حواله باندې ووایې یعنی پیدایش تعلیم و تربیت زلمیتوب کار روزګار او د ادبي میلان په حواله هم چې محرکات شو چې تاسو دې غاړې ته میلان زیات شو ډېره مننه ړوندې خو زه د خپلو مخکې د وایس آف گندهار د ټیم او د خپل مشر د عارف سرحدي صاحب د شکریا ادا کوم چې ما ته دا موقع راکړه چې زه څو خبرې د وایس آف گندهار مینهوالو سره شریکې کړم. نو ډېره مننه د مړکۍ په حوالې سره تاسو خبر وکړه. نو زوم شکریا ادا کوم د مړکۍ په حوالے سره انور لشکری صاحب چې کوم ځای کتاب لیکلی دی د دې مخ کې هم د سوابی په حوالے سره څه کتابونه لیکلي شوی دی د مختلفو یو پکې د ګندف خوش علاقو په حوالے د ضیا جدون کتاب دی بیا د ټولو د مخ کې عارف سرحدی صاحب چې کوم کتاب د هند په حوالے سره لیکلی وي تحقیقي کتابو سورج دیوی کا شعر او هند. نو دا یو دغه په د سوابی په تاریخ او تاریخ حوالے سره او دا دغه بیا په دې کې د سوابی په تاریخ او ثقافت باندې پورا د سوابی چې کوم کلچر دی په دې باندې کوم بشپړ کتاب لیکلی شوی دی نو کلچر باندې او هغه دی دغه دی د ډاکټر بشرا اکرام سابقه بشرا خاتون د هغې کتاب دی د سوابی د ثقافت په هنداره کې او د سوابی تاریخ چې د هغې د پی ایچ ڈی دو برخو په دو کتاب یو پی ایچ ڈی په دو برخو کې کتابی تشکیل دی. نو د دې نه علاوه هم چې کوم دی لیګیا دی ملګري کار کوي ډېره مننه. اوس به تاسو دغه خبرو کو څو پورې چې د اولنی ژوند او دغه ادبي حوالې سره داسې ده چې لکه بنیادی طور باندې خو زما چې کوم تعلق دی نو هغه غیر خبره د سوابی سره دی خو زما اولنی چې کوم ټول ژوند دی نو هغه کراچۍ کې تیر شوی دی او هغه ځای نه د کراچۍ نه چې کوم دی زما د ادب او د دې ژوند چې کوم دی د دې ابتدا شوی ده د ولن د توریالی ادبی جرګې او پاک پښتو ادبی تحریک دا د ټولنې وی په کراچۍ کې چې هغه سره مرګر سره پناس تپاس باندې د دې په طرف له زمام اعلان شو وګرځیدو د ادب په لاره بنیادی طور باندې خو زه هغه وخت کې د سندۍ ژبې ټیچر وم. سندۍ ژبې شروع کې ما چې کله درس او تدریس سره دغه شو تعلق شروع شو زمانو زه د سندۍ ژبې سره زما تعلق او بیا هغې پسې فاران صاحب د زله صوابی مځکه یقینا مرچکې تریخه او ګڼې ډېر خوب پیدا کوي او دغسې د سیاسي پارټو هم حال دی دلته څه خوږې پاټۍ او ترخې پاټۍ د هغې اثرات هم څکله تریخه او خوږ ښکارېږي
د دې نه موږ انکار نشو کولی. فاران صاحب دا راته ښکاره کوي چې عام ولس په خپل انتخابي موسم کې اودونه واچوي او چې دا مسایل د دوی د وسایلو دننه حل شي، خو داسې تر اوسه نه ښکاري چې دوی مطمئن شي او د دوی هغه غوښتنې هغه کړاوونه د هغې قدر وکړی شي. نو دا څه وجه ده؟ دا د دوی څه شعوري کمزوري ده یا د تنظیم څه مسئله ده یا د پاټو دننه څه مسایل دي چې د دوی هغه غوښتنې سرته نه رسي؟ داسې ده چې دا خو چې کوم سوال دی، نو دا خو د نن چې کوم دی مهم هم سوال هم دی او دا چې بیا تکرارېدونکی سوال هم دی، خو همدغه بنیادي سوال هم دی. بنیادي خبره دا ده چې کله ویش وشو، دو ملکونه جوړ شو، نو زمونږ به بدقسمتي ورته ووایي چې دلته کې کوم کلاس راغې، نو هغه دوه مقتدره طبقه چې کوم وه دوه برخې هغې لرلې. لکه یو دا وه چې کوم د کلچر په حوالې سره د سی پی یو پی خلک راغل، او بیا چې کوم دی دغه په حوالی سره د بیانیه چې کوم زمونږ وه، نو هغه چې کوم دی خو بنیاد خو د هغې لکه مذهبي بنیاد بنی هغه وه، یو نریټیو چې کوم جوړ شوی او هغې کې بیا عسکریت چې کوم دی، نو دا مونږ زمونږ چې کوم دغه دی جرنل شاهي ده نو او افسر شاهي زمونږ چې کوم دی ملټري اسټبلشمنټ چې دی، نو د هغې طرف نه مونږ چې کوم بیانیه ملاو شو هغه مذهبي انتها پسندي بیانیه وه چې هغې ضروري وګڼله چې په دې طریقې سره به دا ملک مونږ چلو، او د کلچر په حوالې سره زمونږ رخ چې کوم دی نو هغه لک نو او دلی پلو، نو دا دواړه داسې یو داسې طریقې سره دا دواړه سیزونه رامنځته شو غیر فطري طریقې سره. یو خو دې سره دا وشو چې زمونږ چې کوم د ولسونه دي د پاکستان څلور پنځه چې کوم قومونه دي، نو یو خو د هغوی کلچر ژبه دا ټول سیزونه دا تس نس شو، د هغوی چې کوم جړې دي د هغې نه هغوی نه واقفه پاتې شو د خپل تاریخ نه، او یو د لرې نه راغلی تاریخ په هغوی باندې وتپلې شو داسې، خو هغوی د خپلې خاورې نه د هغې جړې کټ شوې. او بل کار دې سره دا وشو چې دا مذهبي انتها پسندي چې کوم دی، نو دې ته چې کوم دی ریاستي حوالې سره دې ته وده ډېره زیاته وده وموندله. نو دا دوه سیزونه داسې بیا هغې کې داسې وشول که تاسو دا وګورئ د پاکستان ابتدا کې چې کوم د انګریزانو چې کوم جرنیلانو چې چا د په 1928 کې یو جرنیل صاحب ایوب خان صاحب کمیشن اخیستی وو رایل آرمی کې، بل ضیا صاحب چې کوم دی نو هغه 1950 کې رایل آرمی کې کمیشن اخیستی وو، دغه افسران مونږ راغل سکندر مرزا 1960 کې کمیشن اخیستی وو، دا راغل مونږ لا دا هغې پالیسي چې کوم وه، نو هغه خو د او بیا ورسره چې کومه نوکرشاهي وه چودھری محمد علی غلام محمد، نو هغه سیز زمونږ دلته کې د عوامو لا چې کوم د ازادۍ ثمره په کار وه، کومه میوه په کار وه، هغه خو مونږ له سره میلاو نه شوه. او بیا هغې کې یو بل سیز دی دا یو جوړ کړو چې دوه سیزونه دی رامنځته کړي، یو سیز دا چې دا سیاستدانان ټول غلط دي، دا چې کوم دی دا بالکل غلط خلک دي او دا غداران دي. یعنی یو تاسو دا وګورئ چې چا د پاکستان په موومنټ کې په خوځښت کې تحریک کې حصہ اخیستی وه، مولوی فضل حق دی چې شیر بنگال به ورته ویلې کېدو، چا چې په 1940 کې قرارداد پیش کړی د پاکستان، حسین شهید سوهروردی دی چا چې ډایرکټ ایکشن چې کوم دی د پاکستان تحریک کې چې چا څوک د هغې بنیادګر دی، دغه خلک هم پکې غداران شو. ایون بیا د جناح صاحب خپل خورم چې کوم دی د جرنیلانو غدار او ګرځوله. نو په دې تناظر کې زه دا نه ګڼم د عوامو خبره چې څو پورې ده، عوامو له په ذهن کې دا کېناستلی شو چې زمونږ سیاستدانان غلط دي، دا کرپټ دي، سیاست غلط شی دی. نو د دې د وجه یو خو د خلکو د سیاست نه یو نفرت پیدا شو، او هغه مسله اوسه پورې را روانه ده، د کرپشن دا بیانیې چې ده د دې بیانیې بنیاد دغه دی چې خلک د سیاست ته متنفره شي. تاسو لږ دې اړخ راشئ، یا تاسو په خیال باندې دا ممکن دي چې موږ د رواجي سیاست د پری جنبې یا د دې تاڼې تحصیل د سیاست نه د تعمیر ملت په حواله باندې دا خپل سوچ لک ارت بیل کړو او یو قدم یو آواز دي شو، نو تاسو په دې باندې څه داسې ټوس تجویز ورکولی شئ؟ خو بنیادی خبره په دې کې دا ده چې کله سیاست د نظریې نه د مفکورې نه وځي او دا مقتدره طبقه غواړیم ده چې په سیاست کې نظریه او مفکوره نی، نو د هغې نه پس خو بیا چې کوم لږ ډېر سیاست پاتې شي نو هغه به دی په نالۍ کوسا
او پرا جنبا پټانا تحصیل پدی باندې به چلی دا کبل لغی سره خوشتم نه خدغه چې کوم د بلدیاتو هغه دغه حساب کتاب دی نو هغه دغه تر اړین نظریاتی سیاست به پاغي بنی وای نو دا به دغه چلی کی دا خلک پورا یو صرف په ضلع صوبای کې نه په ضلع صوبای کې په ټول پاکستان کې چې کوم سیاست چلی کی دا پاری جنبې سیاست ته دا خاندان سیاست ته دا خاندانی سیاست ته او مطلب دا دا سیاست د جاگیردارانو د سرمایدارانو او د جرنل شاهی د دې خلکو سیاست ته دا نو دا خو به دغه سي چلیږي چې د سیاست ته نظریه وزي مفکوره وزي نه به نه نالی تا او تاړه او تحصیل نه پاتې کیږي نو دا خو مجموعی صورت حال دی زموږ د کلم دوه غاړې ته لګ راځو عام پښتو لیکوال چې کوم دی نو د جیب د اړه ډېر کمزور دی نو دې خپل سلیګل پیګل چې وي هغه روزی کې او سار او ماخام هغه ګوري د بالښت لاندې د هغه لیکل پراته وي او داسې موقع مې لو نه شي چې دې هغه چاپ ته یوسي نو په دې حواله باندې څه داسې ټوکونې تجویز ده چې موږ څه داسې طریقه کار اختیار کړو چې دا ملګري چې موږ د ټول عمر هغه خواري اگر ځان سره قبر ته یوسي اگر فکرونه ځان سره قبر ته یوسي او هغه عوامو ته عام نه کړی شي کی په دې حواله باندې ستاسو دګی جی بنیادی خبره ده چې دا ټول صورتحال د خو په دې باندې لکه څنګه چې موږ وې چې کله ویش نه پسو چې کوم زمونږه مورنی جبی وی کامی جبی وی د دې اقوامو د پنجابی د سندی د بلوچستان سرایکی د پښتونو د دې خلکو چې کومې خپلې کامی جبی وی نو هغه جبی چې کوم دی هغه ته علاقائی جبو غونتی او سپک استلا استعمال کا لکه دا چې په دې خلکو کې د خپل جبو په حواله سره احساسې کمتري پیدا شیل دا وی علاقائی جبی لري هلکه دنیا کې یو جبم داسې نشه چې هغه علاقه نه لري ټول جبی خپلې علاقائی لري خو زمونږه یو مونږه عوام په احساسې کمتري کې مبتدا کول د پاره دای دا وی چې دا علاقائی جبی دي او زمونږه قومي جبا چې کوم دی دا اردو ده نو دا هغه اردو په ذریعہ وغم هغه اردو په بیا خورستو چې اردو راغه بیا ور سره بنگالیانو چې کوم هنګامه او دغه شروع خپل جبی د پاره بیا ور سره بنگالیم زمونږه قومي جبا شو دوه جبی شوي او نو لسو یو وشتم کې چې بنگال زمونږ لړل بیا د اردو موږ پاتې شو نو په دې بنیاد خبر بنیادی خبره ده چې اردو جبا زمونږه د مورانو د قومي جبو حق وي دا زمونږه د رابطې جبا د لنګو فرانک کاله نه مونږه انکار نه کوم ټول خبره د رابطې لپاره دا جبه دی یو خو دا کامی جبه چې کوم دا کامی جبه نه ده دا رابطې جبه ده زموږ کامی جبې زموږ خپلې جبې دي خو هغه جبو کې چې کله زموږ ماشوم له تعلیم میلاو نشو پای کې دا تعلیم او تربیت نشو نصاب کې هغه شامل نه شو نو دا اغینا هم دغه مسله جوړه شو چې خلک اردو ګوري د نور جبو حق اردو اولو چې اردو هغه ګوري اردو کې کتابم چاپ کیږي ریډوم چلیږي یونیورسٹی پر ریډو کې اردو کې چلیږي دغه سي ټول نصاب زموږ چې کوم دی اردو کې نو خلک به اردو خامخا ګوري د دې صرف نقصان سو شو زمونږ تخلیکار چې کله غو مورنۍ جبه کې لیکو کې کاغه ډیرم د پای لیکي خو خلک خپل مورنۍ جبه سره بلد نه دی غي اردو سره بلد دي نو زمونږ د دې لیکوال دا لیکو د خپل چاپم کینو اول خدا خلک ګوري نه او دا دغه سي ضایع لړشي نو د دې طریقه دا را چې زمونږه حکومت زمونږه ریاست دی مورنو جبولا خپل حیثیت ورکی د دې حق دی اردو باندې نتروړي نو زمونږ لیکوال ک بیا خپل کتاب خپلم اول خو بیا د کتابونو اداري چاپ کړي اداري به چاپ کړي ته برایل ټیم ور کوي د چ څنګه د اردو لیکوالان دي دا څنګه چې تاسو ګورئ خپل لیکوالان چې کوم دي ټول چې کوم دي لکه خپل کتابونو چې کوم دي هغه له باقاعده رایل ټیم دغه ملاويږي او نو دغه سی بیا چې کوم زمونږ مورنۍ جبی دي د دې لیکوالانو لبم رایل ملاويږي د خپل کتاب حقوق ورته ملاويږي او دې سره کدي خپلم کتاب چاپ کړي نو د دې کتاب چې کوم دي نو دا به نقصان نه کیدا به ګټه کوي نو بنیادی خبره دا ده چې زمونږ ریاست او زمونږ کامی مورنو جبولا حیثیت نه ور کوي دا لمیه دا غزه نه پیدا ده فرام سیم دا زمونږ اکثره شاعری د پښتو چې دا نو هغه د زلفو او د سترګو او د خالونو نه چاپی لګرځي او نو دا داسې کی ممکن دی کی نشي دا مونږ د خپل شاعری د ولس مسایلو خاله تر واړو او په دې باندې کوشش وکړو ان استاد په خیال باندې پاغي باندې په اولسي بیداری لکه په اسانه باندې یقیني نشي بالکل جی دغه خبره ده د سګوري چې دغه خبره ده د زلفو د رخصار او د شونډو شاعری چې کبا ده د دې خوري وخت نه روایت روانو
نو بیا چې کله خدای خدمتګار تحریک شروع شو هغې پکې څه قومي او سماجي موضوعات پکې هغې شامل کړ او له بده مرغه خدای خدمتګار تحریک هم بیا چې کوم دی نو هغه وځپلی شو او هغه خلک مشران زندارونو کې شاعران لیکوالان تاسو نه دي پاتې شو نو دا څیز ډېر خراب شو بیا د هغې نه پس چې کوم دی دا چې کوم ترقي پسند لیکوالان دي نو دی چې کوم دی ډېر کوشش وکړو چې دی کې زمونږ په پښتو شاعرۍ کې طبقاتي سوال پورته کړو دا سوال په کار مو طبقاتي سوال خو بنیادي سوال دی یو دا په کار وو هغې پکې دا سوال را دننه کړو خو د هغې باوجود هم دغه چې کوم دغه دی د زلفو او د شونډو دا چې کوم رومانیت دی نو دا ور سره چلېدلی دی د زلفو او د شونډو بیان هم په کار دی رومانیت هم په کار دی خو په دې د دې تر شا زمونږ چې کوم د ولس مسلې دي نو د هغې نه سترګې نه دي پټول چې کوم دا طبقاتي نه همواري ده دا خبره چې کوم دی دې باندې خبره کول غواړي دا بنیادي زمونږ مسلې چې کوم دي نو دا په شاعرۍ کې دا په کار دي او دې سره دا هم ده ترقي پسند تحریک یو کار بل هم یو کار هغې دا وکړو چې پښتو شاعرۍ کې بین الاقوامیت هم راوستو چې کوم بین الاقوام مسلې وي ګرد دنیا کې د ترقي پسند د ملکونو په حوالې سره د ترقي پسند شخصیاتو حوالې سره داسې واقعات حوالت شو هغې په پښتو شاعرۍ کې هغه راوستل د کیوبا مسله پکې راغه د ویتنام مسله پښتو شاعرۍ کې راغه د نور داسې چې کوم ملکونه دي نو د هغې هغه دغه هم راغل په پښتو شاعرۍ کې شامل شو خو بیا هم پښتو شاعرۍ کې بنیادي یو کمی چې دا محسوسېږي دی کې مقامي حواله چې کوم دی دا ډېره زیاته کمه ده زمونږ پښتو شاعرۍ کې مخکې ګوره زمونږ د شاعري چې راغلی دی کې د ایران حواله وه ټوله د ګل او د بلبل دا خبرې وي د فارسۍ ټوله ګران ملګریا دین هم وایي او مذهب مونږ دا خبره کوي چې ښه واخلی او بد پرېږدی دا موجوده حکومت د ولس د ښېګړې په نوم باندې د ډوډۍ پاواله باندې کله د لنګر خبره کوي او کله د مکان پاواله باندې شلټر وغیرہ او یا د یوت چې هغه د پاکستان په آبادۍ کې یو ډېره غټه برخه ده د بغیر د سوده د کاروبار په والا باندې د پیسو د ورکولو خبره کوي یا نن سبا هغه په دې باندې ډېره غټه یو قدرنه فیصله وکړله چې یو شان نصاب به وي د تعلیم او تر اتمه پورې فی الحال لومړی قدم دا غي دار یا دا احساس پروګرام غي وړاندې کوي خلکو ته چې د وروسته پاتې ولس ته څنګه څه د ښېګړې لپاره لاره واره شي نو په دې مثبت یا منفي راستاسو څه کېدای شي یو خبره خو دا ده چې هر هغه کار چې د ولس ته ښېګړې لپاره وشي نو لکه هغې سره خو اختلاف نه دی په کار لکه دا خو بیا یو تعصب یو دی که نه باقی تاسو چې کوم دا نمونه واغستل د احساس پروګرام شو او داسې نور د نصاب خبره ډېره بنیادي خبره ده او دین هم خبر شوی ما چې د پنجاب په سطح باندې په نصاب کې چې کوم دی نو انګریزي له د ژبې حیثیت ورکوي د مضمون په طور دی دغه کمی د دې به باقاعده بیا لیبارټري ورکشاپ او دا څیزونه به کېږي نو دا خو ښه اقدامات دي د دې نه خو لکه دغه نه شي کولی خو مونږ دا وو چې کوم دا اقدامات حکومت اخلي نو په کار دا ده چې دا په عملی طور باندې شی او د دې یو نتیجه روزي او پایلې روزي کنه دا هم دغه چې څنګه د پاکستان زمونږ د ملک کې د اویاو کالو تاریخ ته چې هغه د گفتن او نشستن او برخاستن والا خبره ده نو هغه خو بیا وګران نه لکه دا هغه خو بیا مطلب دا چې مونږ نشو ویلی چې هیڅ څه فایده به نه وي کنه خو که دا څیزونه عملي شي د نصاب په حوالی سره دا ښه خبره ده یو نصاب په کار دی بالکل یو نصاب په کار دی د خپلو تجربو په حواله باندې تاسو چې مونږ کله کله ګورو نو تاسو په کوټه کې ولیدلی شئ او کله د پېښور یونیورسټۍ په د ونې د لاندې ناست شئ نو دغه رشتې تاسو د خپلې تجربې تاسو د عام نوي کول ته د یو پیغام په شکل کې څنګه دی خبره دغه دي چې مونږ خو دا لیکوالان خلک یو که نه شاعران لیکوالان خلک یو نو مطلب دا دی چې زمونږ خو لږ دا ګرځېدل چې کوم دی نو دا چېرته پروګرام وي غونډۍ نو هغې دپاره چې کوم دی مونږ تګ را تګ کوو نو په دې حوالې سره کوټې تم پکې لاړ شو او نورو علاقو باندې هم چې کوم دی چې چېرته داسې مهمه غونډۍ او مونږ له په هغې کې څه د وینا څه بلنه وي نو خامخا ځو او هغې کې خبره کوو خپل څه پیپر څه مقاله او داسې څه دغه پکې وړاندې کوو او په کار هم دا ده
چې دا ګرځیدل مشاهده لیدنه کتنه دا ادب او دغه چې موږ لیکو شعر او ادب چې موږ لیکو نو دی کې چې دا لیدنه کتنه او دا سيزونه په دې کې نه نو دی کې ژوند نه چې ژوند نه نو لکه هغه ادب چې هغه کې ژوند نه نو هغه خو مطلب د تورانه کې هغه بلبل چې د پښمانی دغه د چینا د سر په څنګه ناست یو ځان سره سندره وایي چې څوک یې اوري نه خلک ودی نو داسې ادب چې هغه کې د ژوند کاشي دي نو هغه اس مانند لري زمونږ خیال دا دی چې ګرانه د تیر ورځې کې اتفاق دا شو چې د مانکه په یو اجره کې مونږ ناشتو او الته د کاروان اصلاح په نوم باندې د یو نوي تنظیم خبره کېدله او ما په خپل ولیدل چې تاسو الته د شلو روپو په حواله باندې دا غیغه ممبرشپ نو ما وی چې دا دومره تنظیمونه وو نو د دې تنظیم د جوړولو څه ضرورت چې دا تاسو یو بل تنظیم وړاندې کړ د دې شاته سو نو دا چې دا چې تنظیمونه خو چې څومره زوم ما ډیر شي نو څه بده خبره نه ده ځکه چې بعض وقت داسې وي چې زموږ خدا معاشره چې کوم دا شخصي معاشره هم ده او دلته کې چې کوم دی خلک لږ انفرادیت باندې زیات زور کوي او دا فرعي جنبې او دا سیزونه پکې د دې د وجې تنظیمونه جوړېږي روانېږي نور جوړېږي نور بل جوړ شي یو تنظیم روان شي بل جوړ شي بل جوړ شي نو دا سلسله روانه وي نو زه دا ومه کو مطلب دا دی کاروان اصلاح یا داسې تنظیمونه که څه ښه کار کولی شي نو په کار ده چې د هغې مرسته وکړی شي او که نه شي کولی نو دا خو تنظیم خو خپله داسې یو عمل دی چې هغه که فعالیت نه لري نو هغه بس ختم شي لکه کیسه د هغې ختمه شي نو زه خو دې ته په دې تنظر کې ګورم چې څومره تنظیمونه دي نو سره ډېره ډېره مننه تاسو ګورو وایي صاحب ګندهارا ته ورک ډېره ډېره مهرباني شکریه ډېره مننه ډېره